کو تاسو ته مونږ السلام علیکم وایو اور د اختر د خوشحالو د خصوصي خبرونه تاسو زمونږ د فیسبوک د باندې پترو باندې تاسو ګوري زه تاسو ګوربا بیزبان اسماعیل خان تاسو په خدمت کې حاضر یم ما سره زما ډیر زیات خوږ ملګری ډیر خوږ جب پریزنټر مختلف ریډیو سره تاسو د غي اواز د غي نوریدل دي د علاوه په ټي وي باندې ز هوست تاسو کتل دي اور ورسره ورسره تاسو ایز ا نیوز کاستر هم په مختلفو ټي وي چینلونو باندې کتل دي زمونږ د ریډیو چې سمنا د خیبر پختونخوا ریډیو براډکاستر فورم دي د غي صدر دي جناب خیسر رحمان صاحب تاسو هر کلی وایو السلام علیکم محترم ډیر مبارک شه وعلیکم السلام اسماعیل خان تاسو ته مو د ریډیو تهذیب ټول اوریدونکو ته د اختر ډیر ډیر مبارک وي ویډیو سان شنو ټول ته اختر مبارک وي ما مایک په درو آواز بالکل صحیح ده او د نه علاوه چې څومره مو د وخت په دنیا کې په فیسبوک پیج باندې د ریډیو تهذیب یا د ریډیو په ذریعہ څومره خلک مونږ اوري او ګوري ټول ته د اختر ډیر ډیر مبارک وي او په خاصه توګه د ریډیو کارکونکو ته هغه میوزیشنز دي ڈراما کے کارکون کی دی براڈ کاسٹرز دی کم چھ پر ریڈیو والے پروگراموں نے کہی یا ڈراما آرٹسٹ دی تو لوٹ دی اختر ڈیر ڈیر مبارک بالکل زمنگ سر چکم نن زمنگ ملگری ملمانا ٹیم ناسے اور چونکہ تاسو گوری چ زمنگا یو میوزیکل شو دنن د اختر د خوشالو زمنگا چکم د ریڈیو تہذیب اسپیشل ٹرانسمیشن دے پاری کے زمنگ سر عارف فرور چکم دے ناسے عارف ہر کلی وے تاسو تا اور ورسر ورسر زمنگا تبل نواز برور دے عبد القاسم تاسو ہر کلی وے آواز خوب چونکہ ساتھ سن رہا رسی بو بہرحال دین علاوہ شاہ جہان استاد دے رباب اور رباب دی پلے خبر رانی شي او اصل کا هر سمران روزہ دا یخنی طرف ته راشي کنه خدا اخیری در سلو روز بیا هم ګرمي محسوسي کی ټیک ټاک اصل کې دا سې دی چې د روزي مبارک میاش د تربيت میاش وکنه او پاغه کې د صبر میاش و نو ظاهر خبره ده چې ثابت کال د پاره سړې پاغه کې تربيت هم واخلي او صبر هم پکې نو ځکه هغه چې کم دی د روزي مبارک میاش نه پس د اختر د موګه چې کم دی دا یو لوی توفه یو تاسو یقین وکي چې پس د ټولو روزه کې زه یو ذره نه تګې شوی هم نو ګېشه هم نه را باندې سره خوب کړو نو خبره دا ده چې ما په پکې کله دا سې چې بدني کار باندې ما ته هیڅ قسم نه خو چې کله به ما تلګری دروغ وې یا به می غیبت وکړو یا به می داسې عمل تر سره کوچ دغه په وجه باندې با واقعي روجه سختی دلو نو ما باندې په داسې لکه روحانيت په کارونو کې جزا هیرا پیریو کوم نو بیا په ما باندې سختی کی البته فزیکل کارونه لکه مثال په تور چې زما بدن څخه استعمال شي خوله را نوزي یا نور کې وګرځم په دې باندې په ما یې سر نه زخه دا یو تجربه خو تاسو شو کنه چې روان میاش کې د خیر سره د رمضان بیا تاسو چې کوم سره تاسو روجه کې تند لګه وغیره لګي هغه بیا تاسو نه کوي بالکل بالکل لکه مطلب دا دی چې ما ته په دې سيزونو باندې تند لګي ډیر خلک دا وایي چې یاره په نور کې ګرځي دو سره په نور کې ګرځي دو سره ما ته تند نه لګي یعنی مطلب دا دی چې ما دا سيزونه زدک او یا کې دي چې دا صرف ما سره خو ډیرو خلکو سره بداسي وي چې دا نیخ پرې غدا خبرې روحانيت سره تړلې وي او زمونږ بدن د دوه سيزونو مجموعه د روح او د بدن نو چې کله بدن یا نفس چې کم دی باید چې هغه موږ دومره برابر وساتو چې هغه ډیر کمزور نه شي چې ختم نه شي نو چې کله سړی په صحت باندې روغي بدن مضبوطی نو داغه دنه نه روح د پاره بیا خط عمل تر سره کولی شي او دا شانته خون ته غستی شي بل دا چې د اختر دا موکم موږ چې په اختر کې ناشو خوشاله منزور دم په عبادتونو کې شمارل کیږي بهر ال دا وخت چې سمره اوریدونکو او کتونکو دي نو نن تاسو د پر ریډیو تهذیب چې کم د موسیقۍ دا پروګرام را جوړ کړی دی نو د ټولو ریډیو سټیشنو چې کم کار روزیر دی د ستایلې ور دی خو ریډیو تهذیب شو کې ظاهر خبره ده چې د تهذیب سره تړلې دی او د تهذیب د ودی د پاره او د تهذیب د فروغ د پاره کار کوي نو شاباش د ستایلې ور دی او خو دې دوی کې چې نن د موسیقۍ دا کم محفل دی زمونږ اوریدونکو کې خډیر ته نه خوندم واخلي او انفوټینمنت یعنی معلومات او تفریح دا دوه د ریډیو کار دی نو نن به د تفریح والا چې کم گراف دی په دې پروګرام کې بای چې تاسو مونږ ته اس پلی کوي یا سر راتوي په خپل आवाज کې اړ نه مخ کې تاسو نوم دا تاسو کوم چې اختر کې څه تاسو سم مصرفیات او اوس پر مختر څنګه تیریږي بس الحمدلله ډیر زبردست ولا کور کې او داسې بس خپل خپلوان رشتہ داران زیرا زی او نو بس لازم دی چې چرته نه وتلی نو ان شاء الله بیا به اراده ده داسې درې سالونه دې پس سړې داسې چکر وخی
او موږ ته تاسو چې بلنه راکړې دلته تاسو ته بس زیری موکا صحیح او لیدل کې تلف در سره شو کنه ډیر زبردست سبب عمر صدر سے څنګه خیال دې تاسو سوور بالکل بلکې اورو منه ور سره به وایو موږ هغه ته خو ویل شي نه شو ولې نه نه غاز غیر ازر دې دا کمې مم تاسو پوره کوي او او لطیف الله سیم مشته دې هم پکې اختباز مې کوي غم مکو موږ ته خو چرته هارمونیم ملو شي ګوره الموسیقي چې کوم دې غن نه خو هر چا سره تړلې ده هر سره دې نه خوند مخلي ویم دا بیل خبره ده چې زمونږ ډیر خلک داسې وي چې یو طرف ته د موسیقي نه خوند لی بل طرف ته دغه اوزار دغه چې کوم انسټرومنټس دي یا دغه چې کوم لوی استر خلق دی چې هغه خلکو ته تفریح ورکړي ناغي متعلق شي کم دی بیت کمنټس چې کم دی پاس کی عمومي طور باندې الحمدلله زموږ اوس پښتنه معاشره چې کم دی ای کی اوس دا شعور بیدار شوی دی چې دلته کې کارکونکو چې څومره عموم دی هغه د هنر سره تړلې دی او کده موسیقي سره تړلې دی نو داغي استاینه عموم کیږي او داغي د هنر چې کم دی دا اوس په پوره دنیا کې لګیا دی اوازه حقیقت بالکل خسرمان به زموږ خبرې وګدې شي او عبدالقاسم به لاس دې نو هغه نو دریږي ته وینې صحیح دا دې طرف ته کمزور شویم لغون دی پزڑا کمزور شویم او دا چنن کی بون جانا لرا پوشو مچ خا کمزور شویم نو دا دستر گو جنگ کی تا گٹ لیدا اگر جنگ کی زا کمزور شوے ریک دا پخوانی من اشنا زمانم غوالا تا چی وفا پری خدا وفا زمانم
خبره دا چې انسان یو کار سره تړلې شوی وي نو که هر څومره غینه لري پاتې شي بیا عموم دغه په خټه کې هغه سیزه غلګلې شوی وي یعنی اوس یو تبلا نماز ملګری دی هغه که هر څومره تبلې نه لري پاتې شي بیا عموم هغه تبلې هغه چې کوم د استعمال طریقه دا ته نه هیریږي نه ماته نن په دې ورځ باندې اختر موقع ده ماته حشمت را یاد شو زموږ ډیر ښه ملګری او خیبر سوپر مارکیټ کې به غریب د ګردو د مرض د وجې نه چې کوم دی بیا انتقال شو نو هغه به مختلف داسې سازونه غول یعنی د سند او بلوچستان او پنجاب او دا نو هغه به ډیر په ښکلي طریقه باندې کنه ډیر خوند به تنه اغستو کله کله په هارمونیم باندې هم توازمای کوله نو چې څومره هم فنکاران ملګری دی وخت په وخت باندې دی ډیر په ښکلي طریقه د دې وطن د چې کوم مخکولا د دې ثقافت دی اقدار دی د دنیا ته وړاندې کوي یعنی تاسو ګوري چې کله هم داسې چرته په یورپ کې یا په دلته په اسلام آباد کې د خیبر پختونخوا فلوټ وي یعنی هغې کې چې کوم د هغې ثقافت او اقدار وړاندې کوي نو هلته کې د رباب استعمال به کې خامخا وي نو دې ځای نه چې څوک هم پرزنټ کوي هلته ځي نو هغه د شیشو والا واسکټ اچولي او هلته هغې ته ګوري او چې څوک هم مایل کېږي که نه د پاکستان کاونټر ته یا فلوټ ته نو په دې وجه باندې کېږي چې هغې دغه واسکټ یا کلچرل ډریس وویني او رباب وویني نو د رباب ساس پسې ټول خلک راځي که هغه د انګریزان دي او که د عرب ملکونو خلک دي یا د نور خلیج ملکونو نو ټول هم دې طرف ته مایل کېږي نو دا زموږ د ثقافت یو ډېره اهمه برخه اوس ګرځي بالکل او دا چې ټوله دنیا کې وګوري که نه چېرته هم چې ذکر شوی دی که نه زموږ د کلچر ذکر شوی دی نو هغه زموږ ډېر زیات ریچ کلچر دی زمونږ او ډېر خو ټکوس کې زمونږ کلچر چې کوم دی هغه ستایل شوی دی او خاص کر بیا چې دې طرف ته راشي دا کلچر خو زمونږ ډېر زیات هایلایټ شوی دی او دا ده چې زمونږ دا شان عارف بھائی او عبدالقسم بھائی او شاهجان بھائی چې دی دا شان خلک دین او دی ډېر لوی کردار دی زمونږ دا کلچر دا شان ژوندۍ ساتلو کې یا زمونږ دا مخ چې کوم دی زمونږ دا یو مخ چې کوم دی دا خلکو ته واضح کولو کې او دې شکل کې پہچان ورکول بالکل کې دې شي چې زمونږ د لوک موسیقي چې کوم کارکونکي دي کاغه هر انسټرومنٹس پلی کوي او کسندره وي نو کې دې شي چې د دنیا د دومره اختاره نه خو اصل کې دین چې کوم دی واقعي د ثقافت او د اقدار او تحفظ کوي په لوکل سطح باندې نو دا ډېر خوندور او ډېر بهترین دی بهر د اختر موقع ده نو موږ وایو چې زیات نه زیات چې څنګه د ملګرو ته موږ بلنه ورکړې ده نو چې دې زیات نه زیات سندرو کلامونه خلک پوري او موږ هم پکې تباسمه کوو خوند ته نه واخلو مزه مزه عارف بھائی اسی موس موږ سره دی دیکھو موږ نه چرته ځینا اور نه چرته پریدو پر خودو والے یو موږ داسې آسان چې دې ستړي کړي نیوی کنه بالکل یا ستړي کیه را پدی ټیک ټاک عارف بھائی دا را ته وای چې یقینا شوق به مو چې تاسو راتلې سنگینګ طرف ته جی بالکل دا موږ زکه بیس بالکل مې او لکه زموږ دلته چې کور غلی کم سے کم ولا ستلاس کال کی نو دا سه
خسته خسته وزونه چی اوری لگا اوس خیال سیف شو زمون مشر بالکل او هر ماچا شو داس نور زمون خخ خپل ګران دی نو چا غوري نو زمون بشو پیدا کیږي واه او دا دا ما شوم ټوب نه شو یو کنه چې مجلسونو کې څنګه چې زمونږ کلو کې ربا منګي وی او د دین اساسو دا ذهن جوړ شو زما یو چاچا دی هغه د هارمونیم ور سره دی هغه شو کوي کنه صحیح مزه غو چې موږ ریدو دا بیا چې کوم کې سړی خپل بیا غواسې بیا په قسمتې چې کورما کورما خودم را خپل علاقه ده نو بس د کورم سره دی تعلق دی بیا خو ماشا الله د دې ځکه دومره خوګلې جم دا وي کورم سره د پکې لګي اخبادونه رازه یاره چیزونه دا ډیر بهترین د کورم چې کم چنارونه دی دا غزه چې کم د دریابونه دی یا چې په کار تک به بیږي چشمی دی کنه نو یقینا چې هغه باندې ډیر خپل کلام چې کم دی لیکل شوی دی نو رستو وکړي خیری په دې باندې تبادله وي ایاز به وختي پروګرام نه مخ کې تقریبا نیمه غنټه 40 منټه مخ کې اوسه کې نو سوال تم مونږه د کورم خبر ټیک ټاک ذکر کو تقریبا 15-20 منټه ډیسکشن مونږه دا غزه پړه چنار شو شلوزان هم بګی یاد کړو شلوزان خبر وقت اسکول نہ مطلب خوروا والا سیز تجڑو شو نو که خوروا والا سیز بچے کور تلا پوکھ بنو خون بے رہا نہ شانتی بازی ٹائم بچے کم دیا سے تڑکی سیستا بم لو شو نو نن زما کچالا نو غو ته انتہائی زیاد لو شو دغه خوروا تا نو لگا نا قسم دند پکی وا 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 نو ک شوکڑک پکی چوری کیو ک سارا نه پراٹا اوډی رزیا تا مزه کیو بیا شو سره خب ٹنگ چه دے پکڑی کنا او او نو بہار طبیعت یو دے نو واو کدا نو طبیعت نو غو زمون تقریبا یو شان دی وی خدار ته وای چې تاسو په مومی توګه لکه زوم نن یو سو پختنیو کما چې تاسو ماشاءالله ینګم یی او مطلب کم کم عمر کې چې کم دی هارمونیم زده کول نو د هارمونیم زده کول به قاعده استاد غوړي سمره وخت کې داس د کې دی شي یاره دا د دې د ټپ ټیم ورک وی ها او نو چې کم کم وخت لکه تقریبا د ورځې سمره او سمره کالو پورې په د سلور ګټو کې کم سے کم چې د درې ګټې سلور ګټې ټیم ورک وی بالکل صحیح دا د سرګمې دی ها استاد چې بیا وی هغه ته خپل سرګمې دی خو یې کنه ټیک دا په هغه بده پریکټیس کوي دا ګوته چې کله چلن شي ها نو بس بیا لکه مونږ ګوري په ریډیو کې دا وایو چې رور دا داسې سمندر دی چې دا را غونډي کې نه ځکه چې لفظونه ټول خلک نشي زده کولای نو دې کې نه شته او داسې او لکه مطلب په یو وخت کې سړی فول استاد کیږي نه کیږي نه کیږي او خو لکه دومره شي چې کم څنګه رسول مېشته کې داسې سنه سره برابر شي بالکل صحیح ده حتی سوچي اوس د هارمونیم زده کړي دی کنه نو داسې تاسو ذریعہ معاش هم نه کنه او سره بل سره روزګار هم کوي بس یار دے دے کار تے چیز ال انہاں نوں کہنا گیا نہ کی بل نہ کی زکہ جی دا خو خل کا مطلب عشق کول دینو موشی کے سرا او با چکل سڑے عشق تے لاڑ شینو بس بیٹھن نور کارو نہ پاتی کہ کرتے بالکل او دا کو ٹائم اصل کی جی بل کی ٹائم خراب کے کنا نو بیا ددو دا بل کار نہ کی زکہ چته د خامه خاتم ورکوي نو اوس هر سړی ځان ته یو مقصد یې خېبی یو ګول یې خېبی چې زه په دې ځای ته رسم مودل ته کې د خپل موسیقي یا د خپل تبا ازمایي چې کومه لکه ګوري دا عمومي تور باندې زه هر یو اکټیویټي هر سرګرمې کې زه دا خبره کومه چې سړی ځان د پاره یو مقصد کې دی کنه چې زه په دې ځای ته رسم لکه وسیلو پسې نه چې کنه یاره زه د ورځې دومره پیسې ګټم دا یو مقصد کې دی چې زه په داسې داسې قسم کمپوزیشنز کوم او د دنیا دې دې ملکونو ته وزم یا په خپل ملک کې په دې سره باندې کار کوم نو تاسو ځان ته داسې مقصد ټاکلې دی ځکه چې مقصد کله تاسو ټاکلې او قاعده او ضابطه چې کومه تاسو دا وایي کنه چې د ورځې سلور ګنټې ورکو یا استاد نزد کړه کو نو چې کله داسې مقصد سره ټاکې بیا د وسیلې مور پسې په خپل راځي نو تاسو ځان ته سب ګول اخې دې کنه او کنم وی خینو نن نه ته یو کې ځان ته اکدم نو تاسو مقصد خې دې ځان او جی ما هو سفر هم شوی دی بار ملکو ته صحیح راسي ولا د دبي ته تلم ګیار ته ټیک شو او قطر ته یو چانس لګی دلم ډیر او افغانستان ته ډیر تلی زبردست زمون نزدې دی کنه زبردست لکه خیر نو البم هم کړی دی دا اوس ما یو البم کړو بیا زمون مشر دی آیا زرا زسه هم ګل ته انوایټ کو زمون البم قتل کو باندې وره دلو کنه ټیک شو نو هغه کې ډیر ښه ادبي غزلو د شکر صاحب غزل پکې او د رحمان بابا خاطر صاحب د غزل البم وکړه نو ډیر خو بس
مینوال دغه خوشاله لري او مې فلم کوي کورم کې کنه دلته په خبر دلته زموږ ژوند دلته ده او کورم ته ځي کورم ته شکر غواړي کنه دا اوس هم دلته دی اوس شجاهن اوس خبره کوله د رجینې لس د تورې مخ کې لاړو دلته موږ د ډېر مینه ملو شو دلته د 23 مارچ پروګرام وو صحیح ډېر غټه شو غلا صحیح پړي چینار کې غټ ګراوند نو غته از موږ سملګري دغه ځای نو یاد کړم کنه صحیح صحیح مثلا دې خوشاله لري موږ ډېر مینه لري کني سندرغاړي د دنیا سندرغاړي د سړې زی کنه صحیح صحیح دلته دغه پړي چینار ډلې راغلي د سدې د کورمه صحیح لګه داسې ډیر کسان او چارې خموږ دی بیا غا نمبر خودی کې یو خبره کنه تاسو یو کچ ډیر سندرغاړي دی خو په ګوري په کانو کې لال یو نیمه یعنی مطلب دا دی چې اکثر خلک داسې وی کنه چې سندرې طرف ته راشي بلکې زه دی ریډیو فیلډ کې مو په دی وجه باندې موږ دا تنظیم او دا فورم هم جوړ کړو چې هر سړی دې دی فیلډ ته راځي چې دا غا आवाज دا غا انداز او غا سره د لفظونو ذخیره ني بالکل نو مطلب دا دی چې مسله هم دا ده چې ایررلیونټ یا غیر متعلقه خلک یو شوبې ته ځي نو بیا مسله پیدا کوي بیا دا غا نور خلکو رزق هم خرابېږي دا غا کارم خرابېږي چې څوک په موسیقي باندې نه پويږي نن سبا دا زه اکثر دې ته مډی چک دی چک موسیقي چې دا اکثر په یو بورډ کې هرسي یعنی هغه ته سنو مخلي او پاره کې هرسي لیکي سر تاسو مخلي خبر هم دا او دې کې دا بدنصیبي دا ده کنه چې دې بیا زګړم نه کوي جی او اونداغه مساله چې یو سندره ورزي یو پنځه ټپي ورزي بالکل بس بالکل جی واپس راځو او سندره قسم لا سره د ګور